أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاء إخوة يوسف وجاء أوراق للإخوة يوسف رونا يوسف عليه السلام فدخلوا عليه بس داخل يوسف عليه السلام باني فعرفهم نواغوا في جند وهم له منكرون أو دي غلر جندو ولما جهزهم كرتي تياركو دولارا بجهازهم سامانونا أو, أو سامان دي قال نو وي ويل ائتوني به راتل بو کي تاسو ته تا ما ته ائتوني راتل بو کي ما ته به اخلكم پاغي خپل رور بانديستاسو د مين ابيكم تاسو رپلر د طرفنا الا ترون اي تاسو ني ني اني او فيل في کي دي چي خنن ز پيمان اور کوم پوره پوره و انا خير المنزلين او ز بهترين ميل مدوس يما فان لم تاتوني به پس تاسو کي چريران ولي ما ته غفلا کي لکم عندي نبي تاسو د پاره پيمان او غله زما سره ولا تقربون او نبتا سما ترى نزدي شيء قالوا دي ويل سانو عنه زردت من مطالبو بلانا خواهش بظاهر كو داغنا ابا د بلار داغنا وانا لفاعلون ويقنا خام خام من غبدا سكو وقال ويل يوسف عليه السلام لفتيانه قلنا وكرانوتا اجعلو بضاعتهم كيد ددي غبيسي في رحالهم ددي باغ بارونو لعلهم يعرفون ددير ربارة شدو بيجن يغي لرأيذن بدا قوخ انقلبوا ندي بوابشي إلى أتك انقلبوا كرسي شدو وابشي إلى أهلهم قبل أهل تلعلهم يرجعون داري ربارة شدو وابس راشي فلما رجعوا بس كرسي ذو وابشو إلى أبيهم قبل بلارتا قالوا ندي ويليا أبانا إذا زمن بابا جانا منع منا منك رلي شوير إذا الكيل يوبار بارد أخ فأرسل معنا بس وليغ زمان سراء اخانه رور زمنګ د بن يامین نقتل منګ به وزن راوډو غلب راوډو و ان له له حافظون او یقینا خامبه خامنګ بردا حفاظت كون کیو قالو فرمایلی یعقوب علیہ السلام هل امنكم علی از اطمینان او اعتماد وکم پتا سو باندې رد په بارکه الا مگر کما امینتکم لکه څنګه چې ما اعتماد کړه پتا سو باندې اعلی اخي د ضرور په بارگی یوسف علیہ السلام من قبل مکه والله خير حافظا اسال الله دتون زيات نگ هبانه او حفاظت کوم کړي او هو ارحم الراحمين او غد تورونه زياد رحم کوم کړي ورما فتحو کړه چې د پرانستل متاعهم سامان قل وجدو بضاعتهم نبيام د دخبل سامانونه اغه خپل پیسې او مال ردت اليهم چې واپس کړئ شو دي وته قالو دي وليا ابا نه زمونږه بابا جانا ما نه بغي مونږ نور څه وړو هذي بضاعتنا دا زمونږه سامان دي زمونږه پیسې دي ردت الينا چی واپس کړل شي زمون ترفته و نميرو اهلا نو مون بزياد راوړو یو خپل اهل ته بغل راوړو و نحفظه خانه مون به حفاظت د خپل رو و نزدادو کيلو بهر او زياد به مونږ راوړو مونږ یو بار د اوخ لکه قيلو يسير او دا غلب ډيره په اساني سره ميلاوسي وجاء اخوت يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم لهم منكرون يوسف عليه الصلاه والسلام مخکې اته ذکر شول چې ومیسر کې اباع وزیر خزانه جوړ د قاهت وکاله یوسف علی السلام بچا د جده نو ویلو چې دا غله خزې خیره خو خو را کولې د نو اغا سټاک اغه جمعک او بس جديده وکاله جمعک او قاهت شروش قاهت جکله شروش نو خو ش علاقه د اغینو متاثر شو کینان ته خبر ورسیده په کینان کې ام قاهت شروش نو د یوسف علیه السلام وروڼ ته جکله پته ولګی ده دسیو سره دغه غله ورکی دخل ګسره احسان کینې دی فورا جیدې نو فور غله سوړن روان شو بنیامین پاتکو او دلس قصر روان شو لمصر ته چې د خپل خاندان لپاره د خپل کور دخلګو د لپاره غلیتی دغه تنظیم شو چې کله د راغله ځکه یوسف علیه السلام وزیر خزانه و دیوژن ټول هرڅ بد یوسف علی السلام په مخ کې کېږي او په کال کې به یو اوخت دین واغ سړی لورکو دا غي بار د خپل استعماله والله اعلم بعض مفسرین لیکل دي چې یوسف علی السلام او بادشاہ او د مستر خلقو بد دین واغه خصوصا د بادشاہ جګم خاص کو سره او په دورې ژر یوان وړی دین واغه خوڑل چې نور خلقو د جیدین واغ رزق میراو شو غوته دینو قات سالي اغني هغه شاند خپل رعایت سره به وم خسروک نو دی یوسف علی السلام دارونه دین واغه عمره چ کله راغله ملاوی ول و جاء اخوه یوسف فدخلوا عليه فعرفه رجل دی یوسف علی السلام دروډه جو داخل شو باغی باندې یوسف علی السلام فعرفهم پس هغه دیو پیجن یوسف علی السلام پیجن و هم له منکرون او دی غل نه پیجن یوسف علی السلام زکو پیجن دو چ یوسف علی السلام چې دکل کوی ته گذارو باغو کې دا عمر وکاله او دی خو خد پوخ عمر مشره نه یوسف علی السلام نو دمشر سړي شکل زر نه بدليږي په نسبت د کشر باندې د ماشوم شکل جیدنه هغه زر بدلي یوسف عليه السلام بدل شو بلداچي شای لباس او شای شال چلن اور سجدنه هغه شای د دي خدا خیالونه راتو چی يوسف عليه السلام بداسي لویس علابه ته جوړيږي او د شپټ محلات او دا بدينه اور تناسب کیږي نو د يوسف عليه السلامونه پیډن او يوسف عليه السلام دیو پیډن يوسف عليه السلام د دې سره خبره اتره وکړي او خیر خبر ته پوسونه ته وکړو دا یو ته شمات صدیس ښکاری لکه داړه پاره چراغلی او سات د پاره یاد دغه نیت باندي راغلی نو دوی نامونځ دین واغد کینان درغلو د یعقوب علی السلام بچیو بیا ته یوسف علی السلام نور ته پوسونه وکړ جساسو سو ته نورونه یو څنګه خاندان او قبيله او قوم او د ټول د پوسونه جیدین واته وکړ د یوته جنم د بنیامین مې ورور یو يو بل رورم یوسف علی السلام هغه ملډه راز بالله دو شانتی او رقته په تناله د بنیامین چې د نو هغه زمنګ بل رور د خو موږ د ځان سره نه دراوسته د پلار خدمت ته پاتش من بعد مفسرانو داوم لیکل چې د دې د یوسف علی السلام نه مطالبه وکړه چې زمنګ یو رور پادشي ور بنیامین ته نوم ده د خپل پلار د خدمت ته پاته متاځ زمو سره جې د نو یو اخبار موږ لږه دې نو او سیوارګ يو سوبر انسات يو كاي بوتو ايغي في دا دروني بيجان دوست راو مو بيجان راو بتاقي اس راو تاوم بتاو لگي دا نو قبل دي سر دي تي قبل غلامان نو دي تي وي ولما جهزهم بجهازهم قال اتوني بأخي لكم چي قلو والسامان تيار کنو يقول يا بل رو برزان سر راو لين كي يرانا وستو تاسو بدرو غواي نو تاسو رانا وستو فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون کته سورانه وستون زمما خاطبم نرانیز دکیګیو تاسو بس دې قلم نه میلوې زه او قسم دباو چې دا نو غوښتو یوسف علی السلام دله دې نه ها خادمانو نوکرانو ته حکم وکم او دا اوتم چې ګورای به ترین کله او وزن ځکم زسوم رقم مل مست يم سام سوم رقم کولی بیر مست يم تاسو وکړه له لهازه تاسو به ریس کار وکړي چې خپل رور برزان سره ور جسته د صداقت او د رښتینوالي په توګه نو چې کله درې سمان تیار شو یوسف عليه السلام مخکبرش یوسف عليه السلام متوي دی وسنوراود عنه اباه و ان رفع نظر د چمن بر خپل پلان دغه مبارک مطالبه وکړه د راوستلو او ان شاء الله دا کار بخامه خامون جدين وغه کو یوسف علیه السلام چې کله د دینه مطمئن شو چې دی بخامه خارولي نو خپل نوکرانو او خادمان ته وی وی د دې د پیسې دي ته واپس او د دې د غلیفه د بوجونو کې جدين وгай ورتکید به د بارون کې دا کته دوی واپس لړ شي او دا پیسې ویلی نو دا به موږ ته واپس راوړي ځکه د پیغمبر بچ دي او یا دا چې د دې ته به پیسې نور میلا شي نو دی به زړه شي او زرب چې دین واغه ا دغه بنیامین سره جیدین واغ یوسف علی السلام په ملاقاتوش خپل کور والو بدی جیدین واغه غلوي او له سوخانو بیا بیا ول سویش نو یوسف علی السلام متوی لفتیان ی خپل ځانانو نوکرانو ته اجعلوا بضاعتهم فی رحال موجهده پیسې او غیره جیدنه د پاغه ریحال <سؤال> او باغ کې جاوه کې او د دې باغ پیسې او باغ بورونو کې دیدن بارونو کې دیدن او ورته کې دي لعلهم يعرفون اشاعت دي وبیدنه غیر اذن اذن قلبو بدق وقت به دي واپس راشي الى ان شکر دي خپل حالت واپس لرسي دي وبیدنه بارونو کولا کی نو لعلهم يرجعون دیره پارجي دي واپس راشي پس دي چې دغه د یوسف علی السلام سره یوزور یوزور دي چې دن قیام کو او خمین المستوی یوسف علی السلام وکړه به ورسره ولنو کرانته دا پیسې وته بدی کی کرے دمو فسیرانو ذکر کړی دی چې یوسف علی السلام دا پیسې د خپل جبنه جدانو هغه بیا په خزانه کې شاملې بس دوی چې دا هغه ازان تیار کو او واپس راغل کینان ترا ورسید د مصر نه الله وفرم راجعو الی ابیهم قالوا یا ابانا منعمنا الکین پس کله چې دوی واپس راغل خپل پلار یعوب علی السلام ته نو هغه ته یو یې زمونږ بابا جانا من يا من الكيل منكر لشيره زمان الكيل پیمانه او كيل فرسل معنا خانه پسوري زمو سر روزمن غنکل چې منګه وزن راوړو پیمانه راوړو مونږ بده حفاظت کوو يوسف عليه السلام دروثت کړ دي چې کله خار تراغلر خپل کي تراور سي د خپلې علاقې ته نو د خپل بل پرته وي وای زه څنګه بابا جانا وی کاله اینده کاله دې نه هغه زما غلم نه کړلې شي مون ته وي تاسو ته غلې نه میلاوي وليبنه میلاوي ځکه چې زما د ځان سره د خپل رور بنیامین بونزو مون غلبا لاسو نه راکې نه به میلاوي او کدی مونږ بوزو نو مون ته به غلا ورسې دې نه غو میلاو شو کني بوزو ځوبه چارې ترمنو موږ ته هیڅ نه میلاوي او موږ برخه حفاظت کوو ته موږ هم جن کېږي ان شاء الله دا موږه حفاظت کوو د تبایس نقصان دي نه وخبناناس بیا کوبل السلام و, و فرمایله الامنکم علیه الا کما امنتکم علی اخی من قبل اذا بتاسو باندې یقین او اعتماد وکم لکه څنګه چې ما بتاسو اعتماد کړو د ضروره یوسف علی السلام پر برکه مخ کې نو زه بتاسو یقین نشم کولای کله چې تاسو د ضرر پرم سره تدبیر جوړ کړئ چې چالو منصوبہ جوړ کړئ د زموږ باندې جدا کوئی ویف الله خیر حافظا وهو ارحم الرحیمین الله دې نه هغه بهترين حفاظت کوونکې نه او ډېر ژر رحم <سلام> کوونکې لري پر رحم <سلام> کوونکو بس چېر او هغه ته زره سر نه لګم فلما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت اليهم کر چې دي پران استلا خپل بارونه او خپل سامانونه نو بیا یې مونډلې خپل پیسې چې واپس کړل شي وې دې طرف ته دغه خپل بارونه چې دې نه هغه پیسې بیا وندې او بیا خپل بلارت یا ابانامه بغي هادي بضاعتونا ردت الینا وی به وجن نورمنګ دا الله نه سوال غوره زمنګه پیسې مونږ ته واپس را لې وس مونږ دې دین واغه واپس وو ونمیر اهلا و نحفظه خانه مونږ بل خپل کور د خلکو لپاره غلاوم راوړو او د خپل رور بنیامین د حفاظت به هم کو ونزدادك الى بعید او یو اخبار دې دین واغه مونږ سی و راوړو اول به ویلس راول وس بیول شي نو لهذا تجدان واغه مسرد بنیامین خامخا ولي نو یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام او دیوې دالګه کایلو یسی د خو اسانه پیمانه د ګور صرف د بنیامین تلل نشی لارو نو بس بیا به دې نه هغه ماګل دې نه هغه یو لس بارونه دې نه یو لس براوړو او ګوره د پیسې مونته واپس کړی دې په دې باندې بنور غلا نور سامانو و غیره دې نه هغه وملته کې واغلو خپل کور واخلکلو به دې نه هغه غل نه راوړو لقدنا به دې نه هغه دې بچ نو دا دې دې نه هغه والفلار تو یو یوسف علی السلام یاقوب علی السلام د ریسره بنیامین پر خود ته تیار نو مخ کی بیا د دینه قسم واغسته هله یو سره پر خود ولم وجاء اخوته او راغل لرونه د یوسف علی السلام په دخل و علی بس داخل شو باغبانی فعرفهم ندوب جند او غلره وهم له منکرون د یوسف علی السلام او په جند لغ پر لرونه او د يرونه د یوسف علی السلام نه په جند ولما جهزوم کرجه تیاری کو دیو د فار به جهاز سیمان ددی قالنوا ويل ائتوني باخ لكم راتل بکویتاس ما د باغ خپل رول سره من اخي من ابيكم جستو د بلر د ترمنه الا ترون اي تاسنيني اني فلقي الشيخ ان ذا پورو کوم كيل او پیمانه وانا خير المنزل او زم ولد من المسيح يكون كنا لمي دوستو خلكونا فان لم تاتوني به پسکه چری تاسوران وستو مات اغل لنفلاكه اليكوم عندي پس نبي ستو د پارسه پیمانه او غرزه ما سره ولا تقربون و نتسمات رني زكيغي فإن لم أقالوا لو سنراودو زرد چمون به خواهش ظاهر کو ان هداغنه ابا هداغره پلانبه واره کی و انا له لحافظون و غن خامخمغه حفاظت کون کیو وقاله و ويل فتيان یخبرون کرا ته اجعلوا بضاعتهم كده دغه پیسې فیر حالم ددی پکجاوه او پاره بارونو کی لعلهم يعرفون دليل بارش دو بيجن يا غير إذا قال إن قال أبو على إلى أهلي ذي بوا بشق بالأهل تا كلا لعلهم يرجعون دليل بارش دو وا راشي شدي ورا فلما رجعوا بس كلا وابس وا إلى أبيهم يم بالبلار تا قالوا ذي ويليا أبانا إذا من جبا نقتل علينا من يعمنا من نقلل شيء زمنا الكيل او پیمانه فارسل معنا فسولگی درو سره اخانا رور زمنګا بنیاמין نقتل منبا وزن او پیمانه براوږه مونږ وینه له حافظون مونږ بخامهره د حفاظت کون کیو قال اول یعقوب السلام هل اامنكم علي څنګه زې اعتماد وکم بتا سبانه د يوسف د بنیاמין پبارک با الا كما امنتكم لکه څنګه چې ما اذمران کړو امن اعتماد میکړه بتا باني على اخي د خپل رول من قبل مخکی فالله خير حافظا بس الله ډیر بهترین غره حفاظت كون کړي و من الراحمين نزات نزيات رحم كون كره ولما فتحوا فتحو قلش دي هم سامانون اخبل دي بيا مندو هم قل ردت إليهم بس کرده شو طرف تا قالو ويل يا ابانا ايزا منگا بابا جانا ولما فتحوك الچبران سلمتاوم سامانونه خپل وجدونه دی بیا موږ د لویزاتم سامانونه خپل هغه مال دولت پر ردت الی چ واپس کړی شوی دی وته قالو دی ویلیا ابانای زمونږ بابا جانمانه بغي مونږ نور څواړو دي بضاعتونه داز مونږه پیسې دی او سامان دی ردت الی نه چ واپس کړل شوی دی موږ ته ونیمر وهل نامو با غلراړو خپل خلق ته ونه حفظو او که موږ ویحافظو